مختصر یو سو خبری و دی کوم میاش که چی منگا یو دا دا هجری کال اسلامی کال اولنی میاش دا چی دیتا دا محرم میاش ویلکی شهر الله المحرم او دا پاگا سلورو ازتمنو میاشتو که او میاشت چی اللہ رب العزت دا میاشتو لخ خاص ازت ورکڑه دی سلور میاشتی دی قرآن کم اللہ داگی تذکیره کڑی دی سورة التوبة كاللوي إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا دمياشتو شمار دا الله پنیز دول اسمياشتی دی في كتاب الله دا الله بكتاب كي يوم خلق السماوات والأرض دا كم وقت جزمك عثمان پیدا کردی دی اللوي مخي منها أربعة حرم سلور بيا بدي مياشتك إذا تمني مياشتي فلا تظلموا فيه أنفسكم بديك بدزان سر الظلم نكو ناروا كارونا بنكو السؤال داري تي ناروا كارونا خو عام مياشتك كم حرام دي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما هذه آية بتفسير كوي تي بدي مياشتك غناونا كول دا اغي اغا سزا او جرم زياتي فنسبت دي چه نورو مياشتو كيوش دا مطلب دي نزك الله تأكيدو كي چه خصوصا پا دي مياشتو كي دا نروا كارون نزان لرساتي او حديث دا امام بخاري رحمه الله روڑه دا ابو بكر رضي الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم وي السنة اثنا عشر شهرا قال دول اسمياشتو دي منها أربعة حرم سلور بكي زتمني ميشتي دي ثلاثة متواليات دري ميشتي پر لبسي دي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم دا يولسما دولسما أو أولني ميش ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان أو دا رجب ميش دا سلور ميشتي زتمني ميشتي بيا پا دی کو میاش کی چه منگیو محرم دا میاش پا دی کی دا اولنی ورزی دا بیا دیری دا قدر وردی او زکا ابو عثمان النهدی رحمه اللہ وی سلفو با دا دریو میاشتو دا لس ورزو دیر قدر کو سلفو با دا دریو میاشتو دا لس ورزو دیر قدر کو دا رمضان دا میاشتی دا آخرنی لس ورزو دا ذي الحجي دا مياشتي دا أولاني لسورزو أو دا محرم دا مياشتي أولاني لسورزو شاقا منك بكيو دا كم مياشكي چي منك يو دا دي دير فزائل دي أو زكا دي كي مستحب طريقة دادا چي نفلي روجي ديري ونيوش رسول صلى الله عليه وسلم حديث كوي أفضل الصيام بعد رمضان دا رمضان دا مياش نبات غر روجي اگر روجی دی دا شهر اللہ المحرم دا اللہ دا میاشتی چا اگر محرم دا اگر دام دا دی میاشتی فضیلت تا چی دیتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم شهر اللہ میاش دا اللہ حلاکی میاشتی توی دا اللہ دی خود دیتا خاص میاش دا اللہ وی دا ردی خاص عزت تیر دی میاشتی بیا این عام میاشتی روجی نیو مستحب دی چی سمر دیر روجی پا دی میاشتی نویشی نیسے او بیا خصوصا دا عاشورا روجا لسم دا محرم دا دی روجا نیوا بازو ملکونو که نن لسم محرمو دا ورزی این شپخو دا یو لسم شوا او بازو ملکونو که سبا دی کچانی ولی کمو ملکونو که چه لسم محرم دا دلوی بخاوند چان پاتی شیوی نو دلوی خیر نمحرومت او کچات لا موقعینو پکار رجی دونیسی او حدیث کی رضی صحیحینو کی دے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت نور کتابونو کمشتی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکل مدینی تراغے فرأ الیہود تصوم یوم عاشورا یہود بدع عاشورا دورزی دارو جنیوا ناغوتی ما هذا دا ستا سلو جنیسی اگوتی هذا یوم صالح دا خو دیر بختور ورز دا ديرو چتو رزدا هذا يوم نجى الله بني اسرائيل من عدوهم تاغ رزدا چي الله بكي
موسى عليه السلام سرد بني اسرائيل د فرعون او فرعونيانو نه بچ کړي او فرعون او فرعونيان په کله تبا کړي دي. فصامه موسى شكرا لله تعالى. نو موسى عليه السلام بدا روجيني و بطور د شكر د الله. دا غلط زمون ذهن ته خبر را پریوتی رزب داگه وضاحت کوم انشاء الله خو پاخره کی. یعنی من دومره د علم نه لري او د دین نه چې مشهور ده دا چې د روجه چې نیوي کیږي نو دا د دې لاسه چې حسین رضی الله عنه په کربلا کې شهید شوی دی. حالانکه رسول صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد حسین رضی الله عنه شهید شوی دی. نو څنګه بیا رسول صلی الله علیه وسلم د دې روجې امر کړی؟ د دې روجې هیڅ تعلق د کربلا د میدان سره نشته او نه د دې روجې څه تعلق شتي د حسین رضی الله عنه د شهادت سره. هغه یو ځان له واقعه ده چې په دقه ورځ راپېښه شوې ده. خو داسې به موږ نه کوو چې مسله اړیته خړیته کړو د یو ځې قیصه روالو د بل ځې سره یې ولګو. په دې ورځ چې دا روجې نیوی کېږي دا شکرانه ده چې الله ستا شکر دی چې موسی علیه السلام او بني اسرائیل دې خلاص کړي وو د غټ کافر او دښمن نه. نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم وی نحن احق بموسى منكم. موږ خو ډېر حق دار یو چې دا روجه ونیسو. ولې ځکه چې صحیح تابعدار د موسی علیه السلام خو موږ یو. نو ونحن نصومه تعظیما له فصامه وامر بصيامه. رسول صلی الله علیه وسلم دا روجه ونیوه او مسلمانانو ته یې وویل دا روجه به نیسئ. امام احمد دا روایت راوړی په کې زیادت د دې الفاظو شتي اگر که ای کې د علماو اختلاف دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم داوی وهو اليوم الذي استوت فيه السفينه على الجودي. او دا هغه ورځ د عاشورا ده چې د نوح علیه السلام کشتۍ پکې په جودي غر باندې ولاړه. فصامه نوح شکرا. نو نوح علیه السلام دا روجې نیولې وه د الله شکر یې ادا کړو. الغرض دا عظیمه ورځ ده او د دې روجې نیوه لوی عبادت دی. او حدیث کې راځي صحیح مسلم کې دا حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وی وصيام يوم عاشوراء احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبله. او روجد عاشوراء اذا ما دا لنا دا اميد دي چه بدي سر الله دا ترشيوي يو كال گناونا بغي دومر دا روجا فزيلت والا دا چه دا يو كال گناونا ببخلاكي. بیا د یهودو سره او نصاراو سره د مخالفت تلاسه رسول صلی الله علیه وسلم امر کړی دی چې نهم ورسره دا ورسره ونیسئ چې دا ورسره مخالفت راشي. او که چا نهم نه نیولي نو هغه دې ورسره یولسمه ونیسي او مقصد پکې بیا هم پوره کیږي او هغه د یهودو سره مخالفت دی. دنیا دقه شان روانه ده او د ورځې تیریږي او څومره زر تیریږي د سترګې د رب په اندازه. یعنی له پوره موږ پوه شوي نه وو چې کال راغلی دی او اوس دا کیسه کیږي چې کال لاړ. کال ورسره ختم شو او بل کال شروع شو او د عاشورا ورځ پکې راغله. هغه ورځ چې په هغه ورځ الله ربالعزت حق له بری ورکړی او هغه ورځ چې الله پکې باطل ذلیله کړی و. عاشورا ورځ هغه ورځ ده چې الله د ظالمانو نه بدله غسته او الله پکې د مظلومینو مرسته کړې وه. هغه ورځ چې الله ربالعزت پکې د کلیم الله موسی علیه السلام او د هغه د ملګرو مرسته کړې وه او فرعون او د هغه ملګري ټول تبه و برباد کړي. د مؤمن شان دا دی چې دی په هر خبره کې سوچ او فکر کوي. دا روجه رالا عاشورا ورز رالا محرم راغی چرته سوچ دی کړی داسې چې د عاشورا د روجه ولې ده او په دې واقعه کې دې بیا څه سوچ کړی که نه صرف روجه دې ولې او قیصه ختمه شو. مسلمان بیداری او که د هر څه نه فایده لري او په هر څه کې سوچ کوي او په دې واقعاتو کې او حادثاتو کې. او الله قرآن کې وایي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب
الله وي په قصې په قصو د پوخانو کې او د پیغمبرانو په قصو کې عبرتونه پراته دي خو د عقل د خاوندانو دپاره د قرآن الله رالیږلی هم دې دپاره وي چې موږ ته عقل په کې استعمال کړو سوچ او فکر وکړو او د هر څه نه یو عبرت والو یو فایده ترې وباسو یو حکمت ترې والو قرآن دې دپاره دی او ځکه الله سورة صاد کې وایي كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياتي وليتذكر أولو الألباب الله إذا بركتي كتاب ما دي لبار دلي قلعي تاسو بكي سوچوك زمان ده كم زورتيا لوي وجه أقداري چي دي كتاب كمان جدا سوچ نده كده او جیب داده زبده دا سوچ سد دعوت ورکم چې مونږه تلاوت نه وکړي که چې سوچ خود تلاوت نه بعد راځي کنه مخ کې راځي ها مخ کې راځي ورسته راځي نو چې تلاوت نه کوي رالی نه ویلې نه دی هغه بس سوچ کې او سب فکر وکړي